ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا وقال تبارك وتعالى رب العالمين پدی آیت پاک کے شیطان متعلق مذمت ذکر کی او فرمائی چ شیطان ستاسو دشمن دے او دی دشمنو گنے بل آیت پاک دی ما شروع لخو سر ایر شو وقال الشیطان لما قدوی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت بما اشركتموني من قبل ان الظالمين لهم عذاب اليم دا آیت میرے تلوستو رب العالمین دا شیطان متعلق فرمائی چھے دے ستاسو دشمن دے او دے خپل دشمن اگانے زمارونو شیطان سوک دے دا پشریت کے چھے دا تکم نم ورکلشے دے نو آغا ابلیس دے ابلیس دا بلس نماخوز دے نا امیدیتا وی دا اللہ دا رحمت ندی مایوس و نا امید دے اخپل نم پا کتابونو کی علماء دا دا عزازیل لکی دا دا نسل سو اصل کس شو اصل کے دے دا پیری دا اولاد ندے قرآن شریف کے اللہ فرمائی کان من الجن نے ففسق عن امر ربه دے اصل کی دے پیری دے ذات نہ دے خدا رب العالمین نہ فرمانی اقلا لعین شو دا خدا دے رحمت دا مایوس او لری شو شیطان مونگ و تعام خلق شیطان وایو پا عربے کے شیطان اغا چاہتا ہوئی چی سڑے گڑ وڑائی دے انسان گڑ وڑائی پڑکی و تخرابی وسوسے چای او دا خدای دا نی غیلار نی خطا کی دا که شیطان و تاوی زمارونو دا دی او سو صفتو ندی رب العالمین چه قرآن شریف کی فرمایی چه دیخ پل دشمن اگانه استاتو دشمن دے او زانتے او ساتے دا سرخو مونگ جگڑا نشو کولے نور پسی ٹوپک را غشتی شو نور پسی تورا و چالا را غشتی شو او نی کوٹا کی بندولی شو دا کمونگ تخکاری نا نمونگ بے سنگ دشمن گنو نو رونو دا دا چه کم صفتو نری دا آغا صفتو نو نبزانو ساتو دا دا شیطان دشمن گنل دی اگلا کشی کست ورکی و مقابلہ و سرکی دا آغا چه کم صفتو نری دا آغی نبزانو ساتو او که دا شیطان دا صفتو نری زان او نساتو اغا صفتون دی زان کی پیدا کلل دا دا شیطان سر دشمنی نر دا و سر دوستان دا اللہ دن دا شیطان دا دوستانی نو ساد
یو صفت د شیطان زد دے او کبر دے دا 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 غٹ صفت دے دے دیر لوی زدی دے او دے دیر زیاد کبر جن دے حضرت آدم علیہ السلام چکل رب العالمین پیدا کر دا خٹ انہیں پیدا کر نو دا دین مخ کی رب العالمین دا فرشتو سر مشورہ کرے وا ویزا پا دے مخ دا زمک یو خپل خلیفہ پیدا کوم نو فرشتو دا دین مخ کی دا شیطانانو روانے او دا شیطانانو فسادون لیدلیو نو اغی خوی چی دا انسان پیدا شی دیبم لکا دا پیریانو پشان دا پیریانو اغزدون لیدلیو او دا اغی روانے لیدلیوی ناغی خدا وی چی دیبم دا غسروانے که یو فسادو نبا کئی اللہ بخپا کئی وی خدای ما پیدا کوا پروردگار حضرت آدم علیہ السلام پیدا کوا او بیایو امتحان واقش دا آدم علیہ السلام نو دا فرشتونا باقی امتحان که آدم علیہ السلام کامیاب شو فرشتے ناکام شوی نو اللہ فرشتو تا حکم کو اس جدو لی آدم چی سمر فرشتے وی دغه وخت دا شیطانم په فرشتو کې اوسېده بار آسمانونو کې او حضرت امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی چې د اتیا زره کاله د الله عبادت کړی دی او دومره بهترین عبادت یې وکړ چې دی د هغه خپل عبادت په ذریعه په آسمانونو کې اوسېده بر آسمان ته ختلی ولته به اوسېده نو چه دیم پکی ناستو فرشتو که نو رب العالمین طولو تا حکمو که اس جدول آدم آدم علیہ السلام پا طرف سجدو که نو سجد الملائکتو کلهم سمر فرشتی چه وی طول پا سجد پریوتو سجده اکلا الا ابلیس دی ظالم بدبخت سجدو نکلا رب العالمین تی تپوس کئی ما منع کان تسجد تا سجده ولی اونکلا از امر تا تا هما حکم اوکا یہ سجده اوکا بیادی سجده ولی اونکلا نو داغا وجوه وی خلقتنی من نار و خلقته من توین وی خدای دیده دا خط نپیدا کرده او زده دا اور نپیدا کردیم زما حال دا دن دیرو چند تی خط خو پزمک پرتی خلق پی خپیگ دی مردار پی غرزی بینتی زی اور شغلک کی رنا کی اوچتی خط لاندی اور برخی جی خط تور دا اور سر و سپین مزیدار دے خط تیار دا اور رنا کئی او اور خود فیدی شیدی خط کسی دی نو زبد تا سجدہ کو گور رونو دو خبر شدل تک استاسو خیالی یو خوی لویو کزان تیلوی وی کبریو کو دوی می سوکلل دوی می اقل و جنگاو دخبل اقل نیکار واغشتا جز دا اور نا پیده اور اعلا مزیدار ده او خط بیکار شیده دا دو صفتون دا شیطان دی دا دو او دا دوال غلط دی گورا دس اوه ویز اور نا پیده زکا که دا دنیک جان و جان قرآن شریف که اللہ فرمایی والجان خلقناه من قبل من نار السموم چه دا جان چه دا شیطان نکره و دا طولو پیریانو نکره دی ما دا اور نا پیدا کرنه نو کبر او لویه اکلا و اقل او جنگاو او خبر غلط اکلا اقل او جنگاو خو خطا شو ولی زکا چه دی وی ازمک تسپکو قتل او ایزه دا اور نا پیدایم دا اوچته ما دا اور خود دا ازمک نجوریگی چه ازمک نوی اور بدا کم زینو اور دا خشاک نجوریگی خشاک دا ازمک را زرغونه اور دا پیٹرولو نو دا ڈیزلو نا جوڑے گی اگا پس بک کی امانت پراتری زمکا پر دا پوخ دا دا اگا پیٹرول ام ساتھ لی دے و دا اگا اور ام ساتھ لی دے اور دا کویلے نا جوڑے گی او کویلا پس بک کی کانون پراتری دی دا ٹول دا اور چے کم سامان دے کاغا پیٹرول دی کاغا ڈیزل دی کاغا گوگر دی او کاغا کویلا دا دا ٹول پس بک کی امانت پراتری زمکی والا زیور کرے دے دلیل غلط شو او که ده لرگی نکم اور جوڑه گی نو چه زمک لرگی زرغون نکی بلیگی بسا زمک بهترین سیز ده ده انسان چه سمر منافی ده و فیدی دی دا طول پا زمک کی دی که زمک نوی اور بکم زیبالی ده نو دا ده ده اقل ده رونو ده شریعت پا مقابله که اقل جنگول دا دیر لوی جرم ده اقل سی شریعت ده اللہ و ده رسول خبری دی شریعت ده اللہ ده طرف نده
دا اللہ خبر ہوتا ہو دا اللہ علم تا دا انسان عقل کم زی کے رسی گی دوے میں کبر و لوی اکلا دا دویم صفت دا شیطان دے کبر و لوی بنکو حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی وے کدا چا پز لکے دا شلشم دا دانی عمر کبر پروتی دا جہنم اور ور باندے حرام سر دا جنت دا جنت خوشبوئی ور باندے حرام سر دا دی چی دا جنت خوشبوئی دا دا پینزو سو کالو پا مزل محسوسے گی دا کبر دون خطرناک شے دے او اللہ پا دی دوالو خپشو حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پا قبل تفسیر کے لئے کلی دی دیو سڑی واقعا وی جماعت تلالم یو دیر خشتخ کلی سڑی پا جماعت کے والارو دیر لوڑ دنگ او دیر کل شکل او سر سپین او پاندامونو مزیدار او صحت نم دیر خشتا پالوان وی چه ما ور تا نیغ نیغ کتل وی دا سڑی ما تا وی چه ولی ما تا نیغ نیغ گوره سچل دی وی می چیرا تا خود دیر خشتا شکل دی مخدم خشتا مزیدار او پا قد او پا قامتم ندیر غطه و ندیر نره ندیر لنده و ندیر اگد او کل مزیدار وجود دیده لاس او خپی او نظر عرص دی برابر دی وی درا تسوی وی ما تیوی چی آو زما دی خکل شکل تا خودم پس خیگی کبری اوکو داس شکل می دی چی انسان خوسکی تو تو پس خیده دی تا خودم پس خیگی وی چی دا تکیه اوی ویز ما و تا نیخ نیخ کتل وی دا سلی رو رو را تیتی دا رو رو خکتا که دا خکتا که دا خکتا که دا خکتا که دا وی دوم را کوت شو چی دا دی کنده برابر پوته نیشو دا اغا طول و خلق و مخی دا اغا جمعت دنیا ور تا حیران و اولا سون پوته نیشو خپی والی شو شکل بدرنگ شو پوته نیشو وی دی حتا ورسید که ورشتدار اوچت که او کورت پغیق که اولا دا حافظ ابن کثیر پخپل تفسیر کلی کلی دی کبر دیر خطرناک شیره رب العالمین پخپل فرمائی الکبریا و ردائی وی لوی زما سادر دی وی کما سر سوک زما پجامه کی جنگ کی زلیل و خوار بیکم انسان لاجزی مناسب دا او کبریا و لوی اللہ لمناسب دا زمارونو اغا ذات چیغل نه بیماریشتا نه ولا دلشتا نستلی والی و نمرگ کاغه لویی که اینو ورسر خواهیگی او چه کم انسان لبیماری رازی درد رازی تکلیف رازی او دسمات رازی او کم شی اغا چغی وی فریادو نکی او مرگ او جن رازی دی بس لویی او سا کبر باو کی نو دا شیطان دو صفتو نشودا یا او صفت کبر او دویم صفت اقل پرستی اقل او جنگ او چه دخو اور نپیدیم او دی دخط نپیداری زد تسجده نکم رب العالمین فورا زلیل که ویزا ظالما دا خطرناک صفتو ندی زما مخیلویی که او زما دا خبری پا مقابله که اقل جنگه زما زلیل اکل رو کیگا راوی شلو اگا اتیا زر اکال عبادتی ورطا پا اور بانده لیو که دو صفت اداشو یوی بل صفت تیرونو دیر صفتو ندی بل صفت ایسا دی شیطانی نام دا دی صفت تی ال تا پا جنت که اللہ خورا را او شلا خود جنت نیلا منی کلی نو لکا سلی چاہتوی لکا زمان کورتا اوزا بارتا در بانده بند خولا دا لاست نیو ننیسی چی وی باسی لاس اعلانی ولی نو پا جنت که با دی بار گرده درا گرده دا آدم علیہ السلام لخود بی بی ورکلا یوزل ادو او دا یو پخته تا اللہ گست طرف تا دو چه تا پخته را ویستا چه راوی ویستا دا غیر ندی او دو خدای پاک حضرت حوا بی بی ولی پیدا کن چه دی راوی شو بی بی مخامخ ورطا ناستا و فطرت فطرتن دی انسان پا دلکه خد تا خواهش و میلان پیدا کیگی او دا خد سری تا نو دا اغا خپل فطری خواهش دا غیر اظهارو که رب العالمین ورطا فورا اطلاع رو لگل چه نا او درگا نکاب تلم در تا او دا نکاح نا پس با بیات دی خپلی بی بی سرا یو زیوالی که او پا نکاح که با مهر ور که رب العالمین نا دی تا پوس که وی مهر سده نو طول مفسرینو تقریبا لکلی دی وی دا اللہ پا عرش دا پاسا دا لکلی شوی دی چه لا اله الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسولان خودیر دی خود اقبل نم سرے دا نبی علیہ السلام مبارک نم لکلے دی وی دا پا عرش چی دا کم نم ما دا اقبل زان سرے لکلے دی او پا غم رحمتم لکلے دی چی صلی اللہ علیہ وسلم وی لس زر دا رحمت دا درود شریف وائی داری دا بی بی مہر شو
داغین پس بیا د خپل خدای ته نږدې کېگا او جنت کې اوسېږي. الله او ته حکم وکړو زه جنت ته زه او په جنت کې اوسېږي او کولا من هارا غدن حیث شئتما چې کوم زه په جنت کې مخخی پکې ګرځې او چې څومره ډوډۍ خورې او روزي خورې راغدن د مړې خېټې تاسو ته اجازه ته. اوس د شیطان خودریم صفت شته دوی چیره دا شیط دا آدم علیه السلام دا برکت نه خود زلیل شم او خوار شم چې دی با دا جنت نسیگ رو باسم. حضرت آدم علیه السلام باندی پا جنت که الله یو شیبن که یو اونه و تا مخامخ اخولا لا تقرب هذه الشجرتا فتکونا من الظالمین وی دی اونه لبا گوته نونه کما اونه و سوکوی دا غنم بوته سوک بلی آدهی خو یو بوټی و تعالی خو چې دل بغوت نه ونه دا یو آزمایش دی یو امتحان دی یو ابتلا ده او کدی لم غوت یو له غوړل وې نقصان به وکي او زما د حکم نافرمانی به وکي او چې زما خبره سوګ نه منی غوړې هغه ته غوسه کیږم. تاسو ولیدل چې شیطان زما خبره نه منله نو سونه می ذلیل کړ. بس دی دواړو فیصله وکړه جنت کې به اوسېګو او دې اون له بغوت نه وړو. دا شیطان راغی حضرت حواء علیه السلام تا جنت دروازه تراو تیوا او دی و سر ملاقش پا خشته شکل دی خودان لشکل بدلولی شی وی تا تو خو جنت کیو سیگه وی او وی دقا اونه در بندی بنده کرده اللہ تا خبری چی ولی بنده کرده وی نما تا خو پتا نلگی وی دا دی دا پارا چی دا جنت تم اوباسی وی اونه لکم گوتی یاوڑه نو بیا با طول عمر پا جنت کیه او کدیلم گوتی نیوڑه نو جنت نم اوباسی. جناب اغا خو حضرت حوا بی بیوا حضرت آدم علیه السلامو اغی دروغ پا نپا غوا گوری دلی و نپا دروغ پویدن وی ننا مونگ اللہ منی کلیو چه اللہ منی کلو مونگ بسنگ بیا دی اونی لگو تیوسو اللہ ندی بیلی دو تا قسمو خورا و قاسمهما اینی لکما لمن الناسحین. شیطان ورطوی زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چه دستاسو خیر خویم و ٹک خبر در تکم اگی خود دنیا دا قسمون نو ریده لیکن اگی وی چه دا خدای نوم پا دروغ بسوک سنگوالی او پی جندیب نو چه دا اگا شیطان دی چه منگتی سجدن لگولی دا که شکلی بدر کرده خود چه دا خدای نوم سنگ اگی وو ریده دا اگوی حواس بل طرف تلالل او زری بوټی لګوتی یوړی وی دی د خدای نوم علی د خدای نوم بلا په دروغه سوک سنگ اخلی زری ګوتی ولا یوړی. قران شریف کې الله تعالی فرمایي فنسیا ولم نجد له عزما وی د آدم علی السلام زماغه خبره یې رښوا دی قسم سره ته زماغه خبره یې رښوا او په مضبوطه پخه اراده باندې دی بوټی لګوتی نه دی وړی خو یې شو خطا شو نو بوټی لګوتی یوړی بوٹی لے گوتی یوڑی باجا علماء وی وی دا آقا بوٹی لگا میوے اخوالالا خوچی سنگی بوٹی لگوتی یوڑی میوے اخوالالا نو جامعی دا جنت تلان دے پریوات دے بربن شو فوراً بربن شو. شیطان پا خپل سکیم او سازش کی کامیاب شو که نشو دے بل سکیم دروغ دا دا شیطان سیپت شو. حضرت آدم و حضرت حوات دروغ وی دے دریم سیپت دانن تقریر که شیطان سیپتون در تخیم خواه دے دریم سیپت سلورم سیپت سرے پا دروغ قسم خوالل پا دروغ وصل قسم خوال دا پا دروغ چی سوک قسمو نخوری دام دا شیطان سیپت دروغ چی سوک وی دام دا شیطان سیپت اللہ دیمتی وسایتی خوا چی دے سنگا بس دخو خپل کارو کس تماشا کئی جامعیتی کو دشوی فتخفقا یخصفان علیهما من ورق الجنت دا جنت بوٹی غٹ غٹ تی میوی ام غٹی دی و پان ام غٹی دی پانی را واقشتی را جنت او زن نیتا ہوئی دا جنت مخصوص جامی دی اپی بندی شوی او زن نیتا پانی تا ہوئی. قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی اے دا آدم اولادا گوری دا شیطان نزانو ساتے دا اغا سلی دی چستاسو دا نکاو دا نیان جامی بستلی دی او سم چی سوک چاہتا ہوئی وی الک افلان کی دی دشمن دی نو گرد دشمن کم یوی وی زمان جامی استی دی زمان دا پلار نی جامی استی دی پا دی سلیل ننگ وردی و غیرت وردی لینزی و علی عنہما لباسا ہما دی دوالو تی جامی وستی که دی و تدا وسوسا نوی اچولی او حضرت آدم علیہ السلام و حضرت حوا اونی لگوتی نوی اولی نو ممکن دا چی دا جامی تی نوی کوشوی اللہ یو سبب جوڑ که خو ظاہری بانے دویشو خا جناب
جامع ازان نپانی تاولی دا اغی بوٹی کی ور اللہ یو کار دا حکمت ندکی اغی بوٹی کی دا سرو چی دا اغی نسوک میوو خری و دسماتی بورزی دا اغی میوو سوک خری خفگان بمرازی دا اغی میوو سوک خری لال بمرازی خلکی دا اغی میوو سوک خری خوالا بیم بوئی کئی دا اغی میوو چی سوک خری رکوٹ و دسماتی بمرازی جلا بمرازی سرگو نبم اوخ کے بیگی اس دا دی انتظام خو جنت کشتا دینا اللہ وی تاسو ما نبی منی کلی تاسو ولی دی اونی لگو تی اولنی اس دا دی اونی چی کم اثرات تی لکسلی دارو خری پا وجود کی اثر پیدا کی دا دی اونی چی کم اثرات پیدا کی گی پا وجود کی دا غی انتظام خو جنت کی نشتا دلتا بدبوی نشتا دلتا لالی توکل نشتا دلتا رکوٹ اولیو دسماتی نشتا دلتا لوگ نشتا دلتا غم نشتا دلتا اوخ کا نشتا اور دی بوٹی دا وجه تاسو که دا طول سپتو نا پیدا شو اس با آغی وطن لم لیگم چی دا سیدو نا پکیوی دا غزین اللہ پاک را کس کرل حضرت آدم علیہ السلام مخ که بیوتا سرندیب وی اس ورطا سری لنگ آوی التا پا یو غر دا پاس را کس شو اور حضرت حواء دا پا جده که را کوده شوا دا دا شیطان دالیم دلنسا او دیم رو شلا ویدارو که که تمزا دی چی راغی مولانا عبدالحی سیب لکی دی پا نفع المفتی و سائل که دا دا غی و کتاب دی را کوده شانتی مسائل دینیه پا که جمع کردی دی چی رنبی راغی نو پا دریاب را کوشو دا ابلیس دا شیطان نو پا دریاب که کب تا وی وی گورا وی اللہ یو شی پیدا که اغا با دنیا تا اس را دی را کوزیگی با اب از تاسو خکار کئی او تاسو با خوری کب مندکلی بل مرگری تی علوی ویلون بی شیطانت پا مخ دزمک شیطانو که او دویم شیطانت کبو که وی دا کب نخده جبا واقشتا دا مولان عبدالحی سیبلی کری دی دا چه کب جبا ولی نشتا وی فورا بل مرگری تا سوچ خلوگو که فکر وکا ولی منډه وې زرې بل مرګری ته الوی چې دقه سي خدای او شی پیدا کړ زمون ښکار بکی خدای ته جبه واغښتا نو یو صفت د شیطان دروغ شو بل په دروغه قسم شو او بل شیطانت شو بل صفت د شیطان څه دی رونو بل خطرناک صفت ده چې هغه د ټولو نه لوی صفت خطرناک دی هغه د دوو کسو په منځ کې روانه پیدا کول او جګړه پیدا کول حدیث پاک کی رازی ویرده شیطان تخت پا دریاب دا پاسا پروت تے او ای دا خپل بچی پا دے خلکو پسی لیگی او بیا دا بچی و تا مازیگر ما خام را گنڈیگی او دا ٹولو نتا پوسو نگی تا تاسو کلل تاسو کلل تاسو کلل یو یو کس پسی یو یو بچی لیگی ویچے دا بچی راشی الکا تخو ملے گلے وی سڑی تا انیک سڑی تا مند پی قضا که بابا دیر وست می پیو که خسالی تکلو مند می پی قضا نکلی شو وی خواه دا وقت نخو بری پی رستو کلیو کنه دیر وست می پیو که خسالی تکلو دا وقت نمی پی رستو نکه وست وسری و توا چولا بابا ما دا خواری دیر اکلا خو اغا دیر بدو ما و تا وست وسی موان چولی شو منز خبر آبرو که نو دا شیطان نورو شیطانانو توی وی دخ پل ڈیوٹی پورا ندکلی وی اوچته که و دی دریاب که و سوغو پی ولا ورگی بل ولا راشی خطا خو ما غفلان کی فلان کی پس لگلی وی سده اکلل بابا ما خو کمالو که سده اکلل بس خدا و خاون میو جنگول علم پری خودل چه پا آغا خاون می آغا خدا طلاق اکلا علم پری خودل وی دا مشر شیطان ابلیس ورپاسی او دا غرکوٹ شیطان زاد راتی ترغال باسی او پا ملیو تا پی نعم انتا تا دا ما دیر خبا چیئے کنا کمال دیو کن نو دا بل صفت دا چی دا دو مسلمانانو پا میانس که شیطانت اوروان را وستل دا دا شیطان صفتو ندی دیل پارا دا شیطان دا صفتو ندر تا ذکر کوم چی تا دا شیطان دا دی صفتو نزانو ساتے دکا اللہوی ان شیطان لکم عدوون ستا دشمن دے فتخذوه عدو و دشمن اگانا دشمن چه گانه نو علا بے گانه چه دا آغا کم صفتو ندی او دا آغی نزانو ساتے اللہ دن دا دی سپیر صفتو نو نبج کی گرانا گنده دا دیرا گرانا دا دو سیزو ندی جناب یو تا نفس وی بل تا شیطان وی دا نفس دا انسان کورنی دشمن دے او دا شیطان بارنی دشمن دے دا دوالا چی یوزه شی داکا گرده لکه دنیا کم دو دشمنان دی یو دا بحر یو دا کور که دا بحر غلوی او دا کور دن و سر مرگری نی بیام دیغلا نشی کوله دا
دا دا کور والا و ترو گدر خی پا دی لار راشا او دا خلق دی وقت کی ودوی او پا دا غال ماره کی سامان پروت تے او پا غال ماره کی پروت تے نو دا کور دا غل و تلارو خی او دا بهر نا سلی راشی نو غلو کی داکو کی او که دا کور غلوی و دا بهر نی نو بیام دی غلا نشی کولی چی دی او کی سنبالی بے کم دے پا دا خو بیا شک رازی نو دا بهر او دا کور دا دو غل چی او دیشی داکو کی نو کامیاب شی دا یاد ساته که دا بار نسو کم غلا کی دا ککی دا کور سلی دا خاندان سلی دا محلی سلی دا بو سر خامخی سلا کار بی دا غنه نشی کولی دا غرنگی یو شیطان دا بار غل دی او دا نفس دا انسان کورنی غل دی اگر ازیو پا دا نفس جال دا دی که کی نی او دا انسان پا ایمان دا که گرده دا انسان پا عمل دا که گرده دا دوال یو زیشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دے انسان دے زلطا یو خواد شیطان لومدہ او بل خواد فرشتی لومدہ شیطان زان تراکا گی و فرشتی زان تراکا گی دا شیطان را خکل سدی او تا گناہ ورا چی پدارلکے او دا فرشتی را خکل سدی اگا و تا نیکی ورا لائی کستا خیالی بازی وقت سڑی ہوئی کنا وی دا یوڑا مگوی چی دا کارو کا او دا بل مگوی چی دا کارو کا نو دا خود دو زلون ندی یوڑا دے دا دا نیکی کار دا و تا اغا فرشتا ورا چی دا اغی فرشتی نم ملهم دے او دا اغی اغا چی پالتا اغا کم خیر ورا چی اغی تا الهام وی او دا بل شی شیطان چی دا زلطا و تا شر ورا چی دا اغا نم وسواس دے او اچی کم شر ور غردی اغی تا وسوسا وی لکی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گورا ما خوی چی شی خطرناک دے بچ کے دل تے گران دی لیکن رسول اللہ مبارک دم خول دے وی کل چی دا شر والا وسوسط محسوس کے چی منز مکوا گناو کا غلاو کا داکو کا غیبتو کا دو کا دا وی پیش چی دا شیطان دا طرف ندی نوی فل یتعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ وایا او گست رب تلاڑی تو کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم او گست رب تلاڑی تو کا اللہ برتی بچ کی دا مسان شو کنشو دا اللہ نم و اخلا ذکر و کلا الہ الا اللہ نو دے تختی بیا دا اللہ دا نمنا اخپل خالتا مباسی او چے کل دا بل محسوس کے دا نیکے والا چے منزو کا روجو نیسا دا گناہ نزان بچ کا فلیحمد اللہ دا اللہ حمد دا کا دا سوا چے الحمدللہ چے الحمدللہ دیوی دا اللہ حمد دا فرشتہ با نورم زورو لگئی او دے نیکے تا بری خود پاک پورا توجہ پیدا کی دا منگتا حضور پاک یو دم دا دی سپیر دا پارا خول دی دا مارونو بل سی پتے سرے دا انسان آخر پوری دشمن دی تر مرگ پور انسان پسی دی لگی دلی وی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علی دیر شوی دی او دیر لوی عالم تیر شوی دی یو لوی تفسیریم لکلی دا قرآن شریف تفسیر کبیر دیر جلدونو کی دی او دیر عجیب علمون پکی جمع کلی دی دا اللہ تعالیٰ پا وجود باندی او کتاب ہم لکلے دے پا غی که درے سو شپیتا دلائل دی چے اللہ موجود دے وی دے چے کل ملکی دا نو شیطان والا راغے شیطان تی تپوس کئی امام فخر الدین رازی خودشتا دا وطوی اوشتا وی سا دلیل دے وی دا فلان کی دلیل اس شیطان سر بسوک باس کئی اگر دلیل والا باطل کوی دا غلط تے دا ٹک ندے دو تا دویم دلیل پیش کا شیطان ور لاغم باطل که ویدادیم خراب دے دو تا دریم دلیل پیش کا شیطان ور لاغم باطل که ویدادیم خراب دے گورا زن کدن وقت دے گو تا دا اللہ پا وجود دلیل پیش کا وی شیطان ور بربادی یو ریر لوی بزرگ دے شیخ نجم الدین رحمه اللہ دا کشف خاون دے اگا لگیا دی او دست کئی او شاگرد ور توبہ چاہی فدی لاسونو ماندے نو اپا او دس کے خوی اسراف گناہ دا شاگرد ور توبہ چاہی او ردد لاسونو نو ببیگی او با چاہی او با چاہی شاگرد حیران دے چنن خود اما شیخ پدی یو لاس باندے پندش پک لوٹے خالی کلے توجہ بالخوادا و توبہ چاہی او دیو بتے بیگی او دیب توجہ بالخوادا آخرہ کے لگی او برا واغشتا او دا سی وروی وشتے وی و تو آیا چی بے دلیل خدای یو دے او آیا ورطا چی بے دلیل خدای یو دے بے مخلاصو بینزل اشاگر تیتا پوسو کو وی حضرت
نن خو تاسو په دې لاس باندې بلو بپ توی شوی توجه ما بل دی وا وی او تا ما توبا چولی او ما تا خدای امام رازی را مخکې که امی اولی دا ارا تا اللہ را اخکار که مرگیو زنکدنیو او شیطان و سر پا مباحثه و پا مناظره انخطیو دا شیطان مقابله و دی ورطوی اللہ یو دی او دلیل وی دا دلیل وی دا دی تکنری بلخایا بلی و تا و خو وی دا دیم تکنری بلخایا وی سل دلائل و تا امام رازی وی او وی سل والی والا باطل کرد وی ما تا اللہ را مخامخ که وی ما دا بوٹی و با ورو وشته او وی دا امام رازی پا سینه خدای ورو غردوله دا اغا سینه تا ورو رسیده می ورطوی چی بی دلیل خدای منم اړو دلیل نشتا وی امام رازی ورتوی چې زه خبيسا به دلیل خدای منم وی شیطان ته خپل پنج وسته ولال امام رازی خدای د ایمان سره جن ملک غنی کدا بل دلیل مرتباتل کړي وی ذات یو دی مونږ د ټول زمونږ ایمان دی او موجود دی پدې د دلیل ضرورت نشتا ا د زمیدار قصه شیطان سره کوا شیطان د انسان په شکل شو یو زمیدار یې وکول راغي ورتو دی دا زمیدار کاکا یو تپوستنا کو وایا تو خدای منی وی او وی دلیل را تا وایا وی خد دلیل غواړي وی او یو درې کچه درته دلیل ویم ا د غوان هغه چوکه را واغشتا او غوان یو درول او ورپسې ورپاسې ده چې ورغه وی دلیل وایا کنه وی تو درې کا خیم درتا او چې پینځش پک چوکه یو شیطان ته غر والی وی دلیل وایا وی د سپیره بچی دلیل هم دال کنه چې راته مې اوسو غزارو غواله کش الله نوی و موجود نوی نو زما پلکی به تاسر بغض پیدا کو زما پلاس کی به استاد والو طاقت پیدا کو دا کم ذات چې زما تاسر دشمنی پیدا کلا او زما پلاس کی د چوکې د استعمال طاقت پیدا کو او تم پیوسو گزاره و دقه خدای دې او دغه چې د تنور مخیمه هغه لمن پرولو تختې ده د خدای د ذات دا شیطان بر توسوسه چي پریدی دی نه اللہ تر تو او تر اخیر پوری دا سر دشمنی کئی دا شیطان نو چی کم ستا دا پلار نک دشمن دے ستا دشمن دے او کوشش ایدار چی تا دوزخ تا غردی نو منگ بدا آغا دوستانا کئو که دشمنی بے کوا یا سو دشمنی با کوا او کسوک ور سر دوستانا کئی نو دا ناپویا دی دا اخیار ندے دا قمقل دے اخیار دا چی دا پلار نکا زلی دشمن او دا خپل دشمن سر دشمنی ہو که او دا دا اللہ دا کتاب بینار او مختلف طریقه دی مولا سے پبل طریقه وای مولیانو لاجیبه چل پیدا کی یو بل سر اروانه کی یو یو پسی و بل بل پسی مولا خو پبل طریقه واری نش نیک سره اگه پبل طریقه وای اگه تا بدعت پداله که وروا چای پا اگه داس طریقه ده دا عبادت را ولی چه اگه طریقه ده شریعت نخلافی بدعت دیتا وای چه او سره نیکی کی او اگه نیکی چه نه پیغمبر کری وی نه دا اغا صحابه او کلی بی او نه دا پیغمبر او دا صحابه او نه دا اغی اصل ثابتی پا نیکه یه وی پریدیه نه مولا پا مولا وی دا اغی پدلک اختلافات پیدا کی پا مختلف و طریقو دی بربادی نو لوی ساز چیز کی مر او خطرناک دشمن دی خطرناک یو سلی دا دیوال پا سوری بانده ملاستو دا شیطان ولا راغی او دا سلی سو کو د خپل وظیفه دا ګرځولې وا چې د بروزانه وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا خدای په ذات د شیطان لعنا پناه نیسم دا به هر وخت وی یو دل د دیوال سوری تم لاستو دا شیطان راغی د انسان په شکل وی پاسا دې پاسې ده وی د خوبه دی وستم ظالما وی د خوبه نه د دیوال در باندې را غورځيږي شبل اخواشه چې اخواشو دیوال را پریوت دغه نیک سړی ورغی دا چا چې پاسولو هغه د مټونی و خدای د سره خو کته سوکې تا خو زه د مرګ بچ کړم کدی ویخکړې نو ما او دا دیوال په ما را پروت و خو په دا خوب کې برانه سوتې و مړ به ما او دې خو شیطان یم دا هغه قسم چې روزانه ته زمانه پناه نیسي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا هغه شیطان یم دا نه ته شیطان نه ته خو ډېر ښه سړی زه د مرګ بچ کړم شیطان ته ګورو ښه کار ته ګوره شیطان څوک د مرګ بچ کوي تا خود دا مرگ بچ کلم تو سین شیطانی شاب ازان را تاو خوایا وی سپیر شیطانی ما چی ترا تا شیطان وی اغا شیما نو شیطان سوک دا مرگ بچ کئی وی دا مرگ ننا دا شادت نمی بچ کلی کتبی وی خکلی نوی او دا دیوال در باندی را پروتی وی نو تا با مف پا جنت فردوس که مطی والی ول تا برا تا گرده دی را گرده دی
چې شهید نشي او جنت ته لاړ نشي. ګوره دی مختلف حربی دی او مختلف سازشونه. یو پیغمبر تیر شوی دی حضرت الیسع علیه السلام، هغه چې کله مړ کېده نو هغه د خپل نزدې نزدې ملګري ټول راغون کړل، وی زمرم او هغه سړی د ځان په ځای خلیفه مقررم چې کم کې درې صفتونه. یو صفت دا چې ټوله شپه به عبادت کوي، دویم دا چې روزانه به روژه نیسي، او دریم دا چې غصه به نه کوي. که دا درې صفتونه په چا کېم وي، ابا زه د خپل ځان په ځای باندې خلیفه مقرر کړم. هر چا سوچ کو چې دا خو ګران صفتونه دي، ځکه چې ټوله ورځ روژه نیسي روزانه، او ټوله شپه عبادت کوي، خوب پکې نه کوي، دروازې به خوب کوي د شپې به نه کوي، او غصه به نه کوي، دا خو ګران کار دی. یو سړی پاس حضرت ذوالکفل، څوک یې نیک انسان دی او څوک یې پیغمبر دی، دی پاس وی حضرت دا صفتونه په ما کې شته. سبی بیا تپوسو کو، وی هغه سړی د ځان په ځای خلیفه کوم چې دا درې صفتونه پکې وي، دغه حضرت ذوالکفل پاس وی دا ما کې شته. په درې مرض یې بیا اعلان وکړ، وی یو کس داسې خلیفه کوم چې دا درې صفتونه پکې وي، او په ټولو ملګرو کې دا حضرت ذوالکفل ډېر کمزور و، د ټولو نه غریب انسانو. وی خوایا دا صفتونه در کشته؟ وی او صاحب بالکل غصم ناراضی، غصه نه کوم بې ضایا، او دویم ټوله ورځ روژه به نیسم، او د شپې زما ټوله شپه تهجدي. وی ښه ده ته مې خلیفه کړې. د ځان په ځای حضرت الیسع علیه السلام دا ذوالکفل خلیفه کړ. چې خلیفه شو اوس شیطان یې خرابوي، دوکه کوي. دی غریب به د غرمې دوه درې ګنټې خوب کاو، روژه به وه، او د شپې به د الله عبادت کوو. دا شیطان د غرمې چې څنګه د حضرت ذوالکفل اوده شو، دروازه وته وواله، د خوب یې وویستو. راپاڅېد، څوک یې؟ وی زه یو مظلوم انسان یم. ګوره شیطان خو د انسان په شکل راځي. زمانه کور او ځمکه او مال یو ظالم سړی نیولی دی، بچی مې نار دی اوږی دی، او زمان د جامو درک نه لګي. تاله راغلی ما او ته د مسلمانانو خلیفه، ته مهربانی وکړه، دغه ظالم پسې پولیس ولیږه، سوال جواب ورپسې وکړه، راوې غواړه مال ته خپل کور والا، بچی مې په بیابان او په صحرا ناستی، او مال ته خپل مال والا اوږی تږی یو. حضرت ذوالکفل ورته وی چې لکه دا خو زما د خوب ټیم دی، خو دونه شیطان وسره خبره اوږده کړه اوږده کړه اوږده کړه چې د خوب هغه ټیم یې پې ختم کړ. دا خو زما د خوب ټیم، واخو دې مراله برباد کړه، خو داسې وکړه چې ماښام زما دربار لګي، نو ته مهرباني وکړه هغه سړی، زه به تسره پولیس ولیږم، راشه نو حاضر به کړو. ښه جي دو ماښام راشم، ماښام رانغی. سبا بیا چې کله حضرت ذوالکفل دغه ورځ خوب و نه کړ، د شپې خو تهجد کوي، خو یې وعده کړی چې خوب به نه کوم. سار له چې بیا غرمه شوه نو اوده شو، دی دغه دی چې په غرم او ده ورته انتظار غریب وکړ چې دا سړی به راشي، دا مظلوم خو دی خو ور نه راغی. سار له چې بیا څنګه اوده شو، دی بیا راغی دروازه یې ولګواله. څوک یې؟ دغه پرونی مظلوم سړی ما دروازه او تکلو کې ده خدای بندا، تا ته خو پرون مازیګر ماښام ما انتظار وکړه، ته خو را نلې، اوس دې بیا د خوبه وویستم. غصه ورته نه شو، غصه نه کوي، خو په نرمۍ ورته وایي چې وروره زه خو د خوبه بیا وویستم، او تا ته خو پرون مازیګر ماښام ما ډېر انتظار وکړه. وی ټیک ده، خو پرون زه ځکه را نلم چې ما هغه ته وایي چې زه بادشاه له ځم او تا غواړي، نو هغه وایي چې بادشاه له مې مه بوزه، او زه تاله مال هم در کوم او کور هم در کوم. وعده را سره ما یې چې ده بس ټیک ده چې راکه کورم او مالم راکه، نو بیا ساجد جی بادشاہ له دی بوزم. وی سیب زکا میرا بے پرون مازیګر ما خام را نلم. وی چې سار شو بیا انکار وکړه، وی چې نه در کوم. نو جی زه خو غریب یم، بچی او قدم می په صحرا دی، در وغو یوس بچی کم دی، او زه چې دینو بے مال یم او گیما، نو دا میرا بانی وک ما سره پولیس والا ولېگا، او چې هغه سړی ظالم را ولو چې زما کورم ته مال والے زما مالم. حضرت ذوالکفل ورته وی چې دا سیو کا ما خام راش، پولیس به سره ولېګم سړی براول دی. ما خام بیا رانغه، هغه خوار ورته پوره انتظار وک خوان دی ونک. حضرت ذوالکفل چې سبا له پدرې مورز باندې بیا غرم شوا، نو خپل څوکیدار ته وی دا ور بند کا، او چې اس سو کم را پرې نه دی، ځکه چې پرون میم خوب د غرمې نه دی کړی، ابل ورځ میم خوب ونک، او د شپې خو تهجد کوم، سترګې را باندې پټې دي، خوب راځي.
نو چې ایسو کمرہ پرینے دا دروازہ بند کا غبل گیٹم بند کا دا کور دروازے بند کلا غبل گیٹم بند کو یا غلط بودرے گے ایسو کرا دی چې ما تیرا پرینے خاجی شیطان اوس څوک بندول شي دیکھو پنری نری سوری وردن نه کی راغه چراغه دته اوس پدری مراد بیا دروازه وال یہ دروازے والا خو بیا پاسو یا لکه سوکے دوی هغه مظلومه ما هغه بل اردنی مظلومه بس حضرت ذوالکفل پیش چلک ات سنگ را نه نوته چې پاسه ده لاول خو خپل څوکیدار راغوخته الکه تا ته خو ما ویلو کنه چې دروازه بند کوي سید دروازه خود ما بند ده جرنده تا ته ما نه واچوا حضرت جرنده ده هغه جرنده ده بس دې پوه شو چې دا شیطان معلومیږي دینن درې مروز ده چې ما د خوب او باسي اور د مقصدم دا ده چې دروازه د خوب مې او باسي چې د شپې د شمو تهجد را نه پاتې شي یا د روزه را نه پاتې شي ورته وی داسې کار دی چې مظلوم نه الوایه یې څوک نن دې درې مروز ده دی ورته څه وایي شیطان وی حضرت بستاو ګټله ما بیله وی هغه څنګه وی د شیطان وما وی ما وی چې یا خو بله د غرمې د خوب نه وباسم نو د شپې به اوده شي هغه هغې کې م کامیاب نه شوم ځکه بېګا دې م ښه عبادت کړی دی او پرون دې م کړی دی بل ورځ دې م کړی دی او یا دا څوکیدار ته به در باندې غوسه وباسم څوکیدار ته به غوسه شي نو هغه ته دې م غوسه ونه کړه او یا به دا روژه پرېږدم نو هغه روژه دې م بنده نه کړه تاو ګټله او ما بیله دومره پالفلام و حرامي دي دا شیطان کوشش کئی کوشش چې مسلمان پس طریقه د خدای دشمن کی او دی جهنم تو غردی دی اور تو غردی دا د انسان خطرناک دشمن رب العالمین فرمایی د قیامت پرز دنه چې کله سوزی د دی یو بل صفت در توخیم د دی بل صفت زد دی زد دیر زیاد زدی دی دنه چې کله سو باسی نو دی با منده وی منده با وی او حضرت اسرائیل علیہ السلام نه تختیری نشی او با کوشش کئی چی دیر اونیسم او دی به دغه وخت کې سجدی لګی سجده به لګی اوچتیږي با یو ځای کې به سجده ولګی حضرت اسرائیل علیه السلام بوتی ای ابلیسا ته پوه شو چې کوم ځای سجده ولګوله وی نه وی د آدم علیه السلام قبر ته سجده وکړه خوار شي دا خو د هغه قبر دی نو په دغه حال کې به دی راپاسي و بی چې توبه توبه غلطي مې وکړه توبه توبه غلطي مې وکړه او چې جهنم کې الله وغورځی نو جهنم کې به دا اور په کورسی دی کینئ دا اور نه به والله الله یو کورسی جوړه کړي دی به پې کینئ چې دا د اشنایانو ته خو دې تقریر وکړه که نه نو قرآن شریف کې الله وایي وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم وی الله هم درسره وعده کړې وه او ما هم کړې وه الله خپله وعده رښتونې کړه چې څوک یې جنت ته ولېږل او څوک دوزخ ته او زما وعدې ما ټولې دروغ درته ویلي دي ما به وی دوزخ نشتا دا رشته که نشتا ما به وی جنت نشتا جنت راغه کرا نغی ما به وی مړا اسم نشتا دا د ارس اوسته که نشتا اوس بیا سوی وعدتکم فاخلفتکم وما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی عجیبه خبره ګوره کی هرورا وی ما سه په زور خو تاسو د مټه نه نیولی چې بوتانو ته مې باندې سجدې لګولی دي ما خو در باندې په زور زناګانې نه دي کړې ما خو په زور در باندې غلاګانې نه دي کړې ما څوک در مټه نیولې چې غلاله مې بوتلې دي ما خو صرف دلیل درته لکه چې باقي خدای سره تاسو کړی دي ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه نه تاسو زما د فریاد جواب کول شئ او نه زه ستاسو د فریاد جواب کول شم انی کفرت بما اشرکتمون من قبل ان الظالمین لهم عذاب الیم و چې تاسو ز الله سره شریکولم او دا خپل منعم حقیقی دا الله خبرم نه منله او زمان منله زه دا غین انکار کوم ما در تاړو ویل نه زه خودم به قباز دا شیطان تقریر به په جهنم کې فل مرګر وتا زما رونو نو یو صفته دروغ دی بل صفته دوکا دا بل صفت دا چې د انسان تر مرګ پورې دشمن دی دا د شیطان صفتونه دی نه بزان ساتي حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله حضرت اسماعیل علیه السلام روان کا چې د پمینا کې لالای ځکه الله او طویل چې دا بچی دی حلال کا ابراهیم علیه السلام مخکې روان دی اسماعیل علیه السلام ورپسې روان دی دا شیطان راغی یو ځای کې او حضرت ابراهیم علیه السلام ته سکه وی قربانی کوم وی قربانی نه ما ته پته را داس وی لاله اخو به پیشو وی بزویم سو کلا لی نیازبین بچیره ده دا سکه
ابراهیم علیہ السلام پہ پوئے شو چی دا خو شیطان دے اگر کانی رواقش دو پا دے شیطانی گزارو بیار آگی دے خواتا حضرت اسماعیل علیہ السلام لا اگر توی تس پوئے چی چر تروانی وی آو وی سکے وی پلار میں قربانی کئی وی قربانی لکی تالا لئی اسماعیل علیہ السلام مرتسوی وی دا سے بیو پلارو کی چیز وی بالال کی وی اگر وی چی ماتا اللہ وی دی وی چی اللہ ورطبی دینا لال می دی کزا خدای دی بے خوباسا ہم پوشو چی شیطان دی کانی راواغش دوبارے پا کانی باندی ویشت بیا پدری بارا بیا راغ ابراہیم علیہ السلام لا اے سوچو کا گواری دا خوب دی غلط تے دو دی خیر خوی ما سوچو کا گواری زوی سو کلا لی دا سکے مطلب دو چی دا پلار دا زوی دا دی علالولو نمانی شی یا دا زوی تیو تختیو دا خدای پا حکم کی خلاف ورزی را شی حضرت ابراہیم علیہ السلام بیا کانی را واقع جس پیرا ماندی ولی دا خدای خلاف کے پا کانی باندی ویشتو اس اغا زینو کی دری غٹی غٹستن برجی والاڑی دی او حاجیان سیبان چی حج تلار شی نو دری رو دی دا جمرات و توی دا شیطانان بولی یو دے کہ زان دا رکوٹی سڑی پا شکل جو کڑیو خلق اگیتا رکوٹی شیطان ہوئی بل دے کہ زان دا سی درمیانا قد والا جو کڑیو خلق اگیتا درمیانا ہوئی او بل دے کہ زان مشر بابا جو کڑیو اگیتا خلق غٹ شیطان ہوئی دا دمر خطرناک او سازشی شیر سازشی او دا انسان ازلی دا نکل وقتن دشمن را روان دے او علا با صبری کی چی دا مسلمان برباد کیو دے جہنم تو غر دے خدای دن دا دا وسوسونا پا حفاظت و پامان کیو ساتھی رسول اللہ مبارک تیسو نسازشون اس کی منہ جوڑ کردی دا حجرت پا موقع باندے زانے دیو بڑا سپنگیری پا شکل کا او ابو جہل لے مشوری ورکو لے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی عرفات کی مدہ اللہ نسوالو نوکلن دو میں خدای قبول کر یو پاتشو وی مزدلفہ کی میں اللہ تاو جلل دا درم سوال میں خدای قبول کاغا دا امت تا پارا سوالو نبی علیہ السلام دا غزے کے او خندل صحابو دے تپوسو کہ دا اللہ رسولہ دا خود خندا وقت نرے دا خود جال خدای تا دا جلا وقت دے دا خندا وقت نرے رسول اللہ مبارک او فرمائل وی جلا پا دیر آلا چی دا درم سوال میں اللہ قبول کا نوی شیطان پا سر خور اڑی و منڈی وی او ٹیزو نا چی وی اغتا چی میو قتل خندار آلا جنگ بدر کے دا سڑی پا شکل کے راغے ابو جہل سر الاس انی وا او دا کرز ابن جابر دا یو قوم مشر دا آغا پا شکل کے راغے ابو جہل توی پام کاو چی گوارے خپید سستی نشی دا کرز ایما دا فلان کے علاقے مشر ایما دو زر لخکر زمارا روان دے دا لمخ کر عالم او زانی دا آغا کرز دا یو قوم مشر دا آغا پا شکل کرو دو زر لخکر میرا روان دے ابو جہل نورم سرکشو چی دا دے کرز خلکو دے کرز راغ او دو در لخکر دی و سرا لک سات بطیر شو ابو جہل بطیر لخکر خود رو نرسید ویرا روان دیگا دی بیا با لک سات تیر شو لکا کرد آگا لخکر خود رو نرسید سبرو کرا روان دی کنا دی گاٹے ندی دی غر نپور غالا دی خود جکل سپونا مخامخ شو او فرشتی را لی نش فرشتو خود شیطان پی جند کنا او دم فرشتی پی جند لی قرآن شریف کے اللہ وی ویلاسی دا ابو جہل نراخ کلاسی لاس کی نیولی راخ کے دے دے خواشا اللہ کا کرزہ سکے ویزاور مخامخ مکلے اس پر دے پتہ ہو لگی اگر دے پرشتے را لے دو پرشتے لی دے کنا وی اس پر دے پتہ ہو لگی چھے ٹیزو نا دنو باسی الہ میں ورسیل مکلے اس کو تختے دیم نشے لاسے تراخ کو منڈے تے وہاں نو دس پیر بچے نا پا کافر دے نا پا مسلمان دے وہ چھے پچے واس برکی گی را گلاوئیو را پردیو گونٹے پی دا پاس ایک دی دا خطرناک شے دے خطرناک زان بتی رونو پس ساتو ما در تاوی ده چی کم سیپتونی درو دوکا قسمونا شیطانت دو کسانو میانس که اولنی را اولنی او مسلمان سر دشمنی او کبر ده دی سیپتونو نزانو ساته دستا دشمن ده این شیطان لکم عدوون فتخیزوه عدووا بل باتی پس اخلاسه گی اعوذ بالله وایا او چی لده دی کل دارالل چی را دا نیکی خبر دا دا اللہ حمد وای اغا نیکی کوا او لده چی دا کل دارال چی دا گناہ کار دی اعوذ باللہ وای او زانت ساتا قرآن کی اللہ وی انہ که دا شیطان کان دعیفا دا شیطان سکیم دیر کمزور شے دی گود تا دا خو مضبوط کاری و دیر کمزور شے دی اعوذ باللہ وای او یو دم دی رسول اللہ مبارک خود دلی دی اغا دا دی چی سہر کے سوکسل کرتا داوی چی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد وهو على كل شيء قدیر دا خوبا مو یادی کن انشاءاللہ لا الہ الا اللہ وحده
لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا چه سحر کې سوکسل کرتا وی کمانزن مخی کمانزن روستوی پا دا غورت بے خود شیطان نساتی شیطان نبے خود ساتی. او حدیث پاک کے راضی وی دے سڑی لپا دا وقت کی متیازے کئی جو صحابی چا متعلق شکایتو کا وی حضرت وی فلان کے سڑی چا دے ٹول اشپو دی او سار منزل نپاسی وی دا اغا سڑی دے چا بال شیطان فی وزنے ہے چا شیطان والا پا غگونو کی متیازے کردی دی. نو چسن شیطان نخکاری متیازیم نخکاری. او بل حدیث کے راضی وی دے انسان دے سر لدے تارون روڑی غوٹے ور کئی پا دے انسان کوڑا کئی کوڑا دا کوڑ خلق نکی جادو او اغا تارونو باین دم چوف کی علی کلیل طویل فرقد او چوب پیناری که مل اگدش پد او دش خوا نو سالی دا سار دا منزنو بازی بیاوی اوری که چی خیر دی پا بسی دیکن ور خطو تیم شی زیراوی خیر دی سا قضا بیو که اخیره که دا اغا قضا نیمو بازی خرونو گوری بازی بیماره دش انسان دا دی تونگی نا پیدا کیگی انسان د انسان په شیطان د ټونګې نه پیدا کیږي د انسان په دې وینه کې دی پوکې وای خصوصا دا کینسر بیماری یا نور یا چې دا زخمی او دې پکې لاړې وتو کې دې پکې متیازې وکي دا هغې نسخه بیماری پیدا کیږي. نو دم ادا دی چې سحر وختي دا لا اله الا الله وحده لا شریک له سل کړه ته وایا او ماسخوتن چې ودکېږي آیت الکرسی وایا د شیطان دا دے ٹونگی دا وجہ نچی دے انسان پا وجود کی کمی بیمارے پیدا کی گی دا غی بیمارونا با دے خدای پاکا محفوظ ساتی دو کہ رب العالمین منگ دا شیطان دا وسوسونا ساتی دا غی دا حد کندونا مو ساتی او پروردگارا تم دا غی دا حد کندونا ساتی او دا وسوسونا مو ساتی او چی سمرا دا غیر طرفنا سخا وسوسی دی او سخا بیماری دے خدای دا غی نم پا حفاظت او پا امان کی ساتی او مریضان تا دو که جلال تعالی مریضان لو شفا ور کی خدای قرضداران نہ قرض نہ خلاص کی زمون د حلال و رزق و روزی نصیب کی زمون په دې محله کې دلته کې لري اسپندیار دی والده صاحب وفات شوی واغی ته دو که خدای پاک مغفرت نصیب کی او نور چې څومره مردگان وفات دي پرون یا نن نو الله ټول مردگان او بخې او د اخرت لوی سفر د خیر و عافیت د خوشاله ګرځول کې وارثان له صبرونه ور کې او دمون پا دے کاکلو کندی کم یو بر خوردار وفات شوی دے اللہ ٹولو بخی آخر وقت کم پخلی دا کریمہ نصف کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گرانو محترم اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پا دے 396 نمبر کیسٹ کی تاسو بیان مورید دا شیطان قباحت دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12. مدینے نبی سردارا تاپس زڑمی کی دردنا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمنا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمنا مدینے نبی سردارا تاپس زڑمی کی دردنا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمنا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمنا دمدینی خلی حبیبا سانی دنشت پائلن کی اے دزخم زڑنو طبیبا نار کرسی لوہو قلم کی تا پا خاطر پیدا دیارا نورس پوک میں زبکی اسمان زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمانا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمانا نمدینی نبی سردارا تا پسی رڑمی کی دردنا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمانا زانتا میں غوار نگارا تا درو ذکر مرمانا مدینہ حلا مدینہ شوا رسول اللہ چستا مسکن شو طولت لیا کی رنگینا شوا جوٹر دسرو گلو گلشن شو پکی بہار بھی بہار آئے
دی بلبلال پک سیلنا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پس زڑ میت دردنا زان تم یو غوار نگارا تا درو زیت مرمانا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا چستا دل دو دری دلی پڑی رد بو احترام ستا پرو دک می جڑلے او ایم پخلو درود سلام چس ورزی دل بینگارا لیم پا مخوخ کی رودنا زان تا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زان تا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پسی زڑمی کی دردنا زان تا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زان تم یو غوار نگارا ستا درو ذکر مرمانا سلام کرستا پیارانو کدے صدیق او عمر پدی بی مثل عاشقانو کدی عثمان او حیدر بل میں ارمان نشتا نگارا درب پا ذات میں قسمنا زانتا میں غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا زانتا میں غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی دردنا او زانتا میں غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا زانتا میں غوار نگارا ستا درو زیت مرمانا بابو سلام باند درد لے ستا سرو زیم تو حریتا اخ کی میرو رو ورولے دا عائشی بی بی حجریتا د بی بی فاطمه پلارا کله براکی دیدنا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی دردنا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زان تم یو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا ولال سید شهداتا بل ستا گرو نشهداد جانوے ستا خولی ترام حمزاتا ستا خاندان ستا حسن یانوے جنت بقید حسن دارا پکید نور دی بارانونا جنت بقید حسن دارا پکید نور دی بارانونا زانتا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زانتا میو غوار نگارا داستا درو زیکل مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پسی زڑمی کی دردنا زانتا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا چی مدینی تا پس فرمے یو بشیر جانو بل اسرار دا بی اختر با اختر وے لے شیخ ادریس سر پلار خیر البشر خیر الابرار را بشکل دا وقتنا زانتا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا زانتا میو غوار نگارا ستا درو زیکل مرمانا دم دینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی دردنا
زان تمي وغوار نگارا ستا درو ذكر مرمانا زان تمي وغوار نگارا ستا درو ذكر مرمانا زار شمستا دخان دانا زمون نبي آخر زمانا زان تمي وغوار پگڑ نيرا وريجي تاشنا روزا زمايا ديگي تاشنا روزا زمايا ديگي زار شمستا دخان دانا زمون نبي آخر زمانا زانتا مي اغوار پزد ميرا وريگي تاشنا روزا زمايا ديگي تاشنا روزا زمايا ديگي کاست جڑل مستا خوا کی محبوب گنبد خضرا کی دجنگلو خوا کی پکی آوے شورو پسلا تو سلام وے ویشن غلاب ساد مزار جڑل مازار و قطار خیر ددی دن برا تکل ملاویگی تاشنا روزا زمایا دیگی تاشنا روزا زمایا دیگی زار شمستا دخان دانا زمون نبی آخر زمانا زانتا میں اغوار پزد میرا وریگی تاشنا روزا زمایا دیگی تاشنا روزا زمایا دیگی ستا جدائے سوے پکورم لک بلبل غند پشورم تی رحمت دکل علام ہم محبوب محترم دبی کسان تک یگانی گل شفیہم الجزائی